بسم الله الرحمن الرحیم. زمانوم ایجاز اکبر دی او د پروفیشن از ډاکټر يم. زل اسکری 2 کې اوسم دلته چې کوم دی نو موږ د لوډ شیډینګ خلته په اسکری 2 کې لګي خدا د چې موږ ته د بل ډیر زیات لوی مسله و. زموږ تقریبا سلورې سیګان چلیږي نو بل به 50-60,000 خامخارات لو. بیا ما آنلاین سرچ کولو نو بیا د ورټریک پرایویټ لیمیټډ چې کوم دی د په نظر راغی او چې ما ته ریکمند کړی مو دای می کانټیکټ کړ دی بیا راغل دلته او ټول ما ورته خپل دغه وی لوډ می ورته وی سیګان می ورته خل مره ټول ځای بیا وکړو نو دای ما ته چې کوم دی 10 کیلو واټ چې کوم دی دا ریکمند کو. کیلو واټ دای مونږ ته انسټال کو 2 ورځې په تقریبا ولګې دي او ورسره د واب د میټر هم ډیر زر ولګېدو نو دا د سلو 15 میاشتې وشوي او لخيره سره بل فلال مونږ ټول په نیگیټیو کې چلی ګوس مونږ تقریبا 4-5 مهینه مونږ باندې بالکل بل نه دی راغلی. سلورې سیګار مونږ چولولې بل دا 24 اور چلیږي ځکه چې دا برشت نو ګرمي ډیره زیاته ای. زه دا ویل غواړم چې سو کم که فرض کا سولر لګول غواړي نو چې انویسټمنټ ډیر زیات دی نو د لپاره دی او د حکم نه انتخاب وکي او زه خپل به ریکمند کوم د ورټریک پرایویټ لیمیټډ ځکه چې د افټر سیل سرویسز ډیر خدي.